بچو سره مرسته وکړئ په خېټه یې ماړه کوي خیر دی ورونو زه یو پښتنه ښځه یم ویډیو ته کښېناستم ما سره مرسته وکړئ نه سرپرست نه لرو ما ورېرونه دې ولږې نه مړه کېږي خیر دی ورونو موږ سره مرسته وکړئ موږ پناه شپه ورځ پناه څوک وسېدی شي چې موږ وسېدی شو ځوانه نجلۍ یم زه ویډیو ته کښېناستم موږ په کور کې چې شیام نه لرو ټوله ورځ پناه ناست دي چې شیام نه لرو دا شهید وطن دا یتیم ملت خدایا ته پوری مهربان شي ته یې ساتي عزت دا شهید وطن دا یتیم ملت خدایا ته پوری مهربان شي ته یې ساتي عزت. سلامونه او نیکی هیلې دوستانو الله دې وکړي چې روغ او جوړ اوسئ د بدبختۍ اوج یعنی انسان څه به ووایم انسان ډېر یو ضعیفه شی دی موږ او تاسو باندې دغه حالت راتلی شي زموږ او ستاسو په اولادونو باندې دغه حالت راتلی شي دا ماشوم چپړې نشته پښو کې کالي یعنی حالت داسې دا په دې حالت تڼۍ نشته بیچاره ویښتان رسېدلي پیسې نشته چې ویښتان جوړ کړي د کور نور باقي ژوند تاسې کتلی شئ مقصد په پلاستیکو باندې د دوی ډوډۍ پخېږي د دوی ډوډۍ چای په پلاستیکو باندې کېږي د فقر و غریبي انتها دغه ماشوم ژړلې چغې وهلې د دوی مور کیسه کوله وایي لږ مخکې موږ د دغه پاس بنګلې والا ډوډۍ راواچوله د بازار موږ وایي لږ وختي وخوړله دا بیچاره وایي ویده وه اوس دغه څه کم 3:30 بجې دي 3:25 دقیقې تېرې دي دی وایي اوس د خوبه راجګ شه د خوبه راجګ شه د ډوډۍ وغوښتله په کور کې ډوډۍ نه وه چې دته ډوډۍ ورکړو یعنی داسې حالت افغانستان کې راغلی چې یو کور کې د یو وخت ډوډۍ وجود نه لري غوړي وجود نه لري چای وجود نه لري مقصد اوړه وجود نه لري وریژې وجود نه لري حتی دومره بدبختي راغلی چې د دې ماشوم د دې کمکی خوراک وجود نه لري راځئ مخکې نور باقي د دغه خوندې د دې ماشوم مور د دې حالت وګورو چې دوی څه وایي دا شهید وطن دا دا چپړې درکوم درته دا درکوم ها ته په خو کې دا صاحب خو کې راځي خو دا هو غټې دي کنه غټې دي تا ته به وړي واخلم ښه دا شهید وطن دا یتیم ملت خدایا څه کیسې دي مور جانې څنګه ژوند دې څنګه ده ژوند خو مې ډېر په بد حالات تېرېږي ډېر بد حالات باندې زما ژوند تېرېږي دا واړه بچي مې دي د ولږې د لاسه جاړي ماته وایي ماته ډوډۍ راکړه زه دې ته ډوډۍ د کمه کړم بچي مې مریضان دي ما سره د دوی پیسې نشته دی زه دې ته ډوډۍ د کمه کړم لږ وخته دې پاس بنګلې والا ماته ډوډۍ راواچوله هغه دا وده موږ ډوډۍ په وخت وخوړه چې راپاڅېدلو دا وایي ماته ډوډۍ راکړه ما ته ډوډۍ نشته تا سره د خدای ښه وکړي چې ته راغللې او زموږ فریاد واورې وروره بچي مخ مې تورې ګرځي به ولږه په تنده فرشي ګرځي د وړه لور مې د مریضه ده وروره ما سره د دې د دوا پیسې نشته بیا په کور کې در په طرف خاورې په سره ګرځو په ځوانې کوڅه په کوڅه ټوک ټوک ګرځو وروره نو د ښې جوړې ارمان ودونه د ښې ډوډۍ یو کور کې چې خورګانې ډوډۍ نه پیدا کېږي ژاړه مه الله به په تاسو باندې رحم وکړي زه راغلی یم انشاءالله کوشش درته کوم چې یو مسلمان پیدا کړم یو ورور پیدا کړم ستاسو دغه الله دې ستاسو په حال رحم وکړي خو زه به یو مسلمان ورور راولم د ستاسو دروازې ته به دروم چې انشاءالله حال هم وکړي صحیح ده تا ما ته مخکې ویل چې زموږ فامیل 9 نفره ده څوک دي په دې کور کې په دې کور کې چې نور واړه دي ورور هغه کباړ پسې تېرې دي هغه ځای خو تا په خپله وکتلو ما ته په لشته کې راټولې کاغذونه راته راټولې په هغې باندې زه چې کوم وخت من کره چې پیدا شي کوم مسلمان راته راوړي نو په هغې باندې زه دیګیا کوم او چې مې بخوم هغه خورې هغې نشته په ډېرانو باندې ورک دي موږ ته دې غرمې ډوډۍ راواچوله وایي ته وخورئ موږ ته بیا هغې ته تېوه وکړه هغې باندې موږ واچول موږ والله که په کور کې وړو درک لګېږي دا ماشومان د شپې بیا چې ډوډۍ غواړي دا مور ورسره څنګه کوي مور یې بیا ورته جاړې وایي چې ته زه نه خورم وایي تاسې ولې غواړئ بیا همداسې په ولږه بیا سهار راپاڅېږي وایي مور یې موږ ته ډوډۍ راکړه ورته وایي ډوډۍ خو نشته زه راته څه شی درکړم کار یې ورور زما دا ویډیو ګوري ما سره دې مرسته وکړي وروره
زما حالات ډېر خراب دی وروره دا خو زما د دې سوی جړه په خپله واورېدله زه نن په بدبختۍ کې یم په امتحان کې یم زه نن په بدبختۍ کې یم په امتحان کې یم دغه امتحان په تاسو هم راتلی شي زما د یتیمان صغیرانو سره مرسته وکړئ تاسو مړو ورونو خویندو باندې غږ کوم خیر دی ورونو ما سره مرسته وکړئ خدای به تاسو سره مرسته وکړي شپه ورځ مې په ولږه او په دنده تېرېږي خیر دی ورونو زما غږ واورئ زما د وړو بچو سره مرسته وکړئ په خېټه یې ماړه کوئ خیر دی ورونو زه یو پښتنه ښځه یم ویډیو ته کېناستم ما سره مرسته وکړئ نه سرپرست نه لرو ما ورېرونه دې ولږه نه مړه کېږي خیر دی ورونو موږ سره مرسته وکړئ موږ پناه لري شپه ورځ پناه لري څوک اوسېدی شي چې موږ اوسېدی شو ځوانه نجلۍ یم زه ویډیو ته کېناستم موږ په کور کې چې شیام نه لرو ټوله ورځ پناه لري ناست دي چې شیام نه لرو باشي ته یې وساتي عزت